پیشو او ګیدړ په ځنګله کې ونه و. یو سهار په یوه ځنګله کې یو پیشو یو ګیدړ ولید. پیشو ته چې ګیدړ ډېر پوه او رسېدلی ښکارېده په ډېر عزت یې ورسره روغبړ وکړ. السلام علیکم ګیدړ لالا، شکر چې ومې لیدې، موږ خو په تا فخر کوو. څنګه یې؟ په دې بد وخت کې د ګزاره څنګه ده؟ ګیدړ ته چې په دې خبرو خیال ورغلی و ځان ډېر غټ معلوم شو. په زړه کې ورتېره شوه چې دا پیشو له څوک ده چې زما د ګزارې پوښتنه کوي. نو ویې ویل نه ته څه کاره یې چې ما ته وایې چې ګزاره دې څنګه ده؟ ستا تعلیم څومره دی؟ په څه پوهېږې؟ کوم چلونه دې زده دي؟ پیشو په ماته غاړه ځواب ورکړ. صاحب یو چل مې زده دی. ګیدړ وپوښتل کوم چل؟ پیشو ورته وویل که سپی راپسې راشي نو دا مې زده دي چې ونې ته ټوپ کړم او ځان ورنه وساتم. ګیدړ وویل بس ټول همدا؟ های بې کماله پیشو، زه په 100 چلونو کې استاد یم، له ما سره بوجۍ چلونه دي. راشه چې یو څه در زده کړم او په دې دې هم پوه کړم چې له سپو به څنګه تښتې. ګیدړ لا خبرې کولې چې یو ښکاري له 4 تازیانو سره راپیدا شو. پیشو سمدستي په ونه وخته، د ونې په سر کې یې ځان په پاڼو او په څانګو کې پټ کړ. خو ګیدړ د تازیانو په منځ کې ایسار شو. پیشو ورباندې آواز وکړ د چلونو د هغې یوې بوجۍ سر خو پرانیزه چې بچ شي. ګیدړ خوارکی تازیانو ونیو. د نورو داسې ښکلي کیسو لپاره زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو مو خوښه شوې له نورو ملګرو سره مو شیر کړئ. مننه، ښه وخت.